نیکاتن آنها کجیده؟ دکهراته وی. بیای راست خبری ندی کری کن. کدیل کلاستا شانی ماتری است شوی وی. اردل ما سده شل راضی جام دخوا. آبا اسلام علیکم. و علیکم سلام. آبا سنگی. خیما. و خطریگی. و و خطر چه کن؟ آه. خودی زیره راریانا کری ما. خادم احمد سو بچی اندی. بریلا کاندی او پیندا جنا کیدی اته بچی دی اته بچی دی خدای ته پاتی کړنو ایبا ما پور اډلې وا خړاو جو ډېر راریا نه پاتی کړم ما وی باندې سبا نو واړې دی واغه به ما بچړل ما به بچړ چې زپا ستاسو په چاره ښه شم هغه به یا مې چې چا کړي ما ویلي نو هغه ته ولې ژاړي اتن وسي درسره یتیمانان پاتې شوه ابی حساب یې وکړه که نه درې لکان او دا پنځه جناکۍ د دوی دا وخت په څه تېرېږي ابی د خوراک سکاک دا بندوبست څه تکلیفونه او لږې تندې خو داسې کولو چې هلک به لو کو هلک به دان کړه و که نه نو څه به یې خدای ثواب کوي خو هغه خاورو له لاړ شي بچیه هغه خاورو له لاړ شي هغه لاړو او ته یې نیمګړی زړه پرېښودې زه یې نیمګړی پاټي کړم که نه نیمګړی زه پاټي شوم د بار چا وخت اوړي خو په مانا اوړي ما مال د خدای نه یو مې بل کشر وختي مړ دی یوه منګور مخکې مړه ده هغې نه راته لوڼه پاتې شوې وي شپږ خو زه په جوړ کې وم لوله ما سره وي په طاقت کې وې وته طاقت کې وم ورته که نه اوس به نه هغه طاقته شوې ما نو ما به ځان لاس روز وکړ چې په مانډه به کېناستم ما به یې خدای دا واړوله د دا نه وي او زه به په قبر کې څه کوم یا چې خدای پاک خو نه خدای به مې مار سلامت کړي الله ته سوال کوم دغه سوال به کوه بیا هغه لوی سفر دی هغه دې زمونږ خدای د خوشحالو کې دا ژوند خو هسې هم روان دی تېرېږي او خو دغه سوال کوم زمونږ خدای هغه وبخښي او له ما ایمان سلامت کړي ابی الله به خیر کړي الله دې دله د زړه صبر درکړي او بیا یې راته خبرې نه دي کړي که نه کدیل کلاستا شانې ماته ریسته شوی وی اردل ما سده شل راځي جام دی خو او دی ما ته نه دی ریسته شوی دغه ریسته شو چې څه کېده یې دغسې د ازار په کې چلېدلي او دته له ما څه مخکې مې چې خوله نه ده کړې که نه نو ما یې دا لنګون راواغست نو دې ځای ته مې ارام کړو دا مې ده یز ته خو ته مې نه یې نیولی تو نه یې چې رانه بیا د دې کاټو کوځېده که نه زیا نیکاټه رانه کوځېده دغه یې راته ووې وی ابی وی ته په ما سې ځان وژنې پوهېده که نه چې دا مور خو په ما راغله هی دې د خیر دوه نور دي خو دلته مې دلې وخت دې بچو ته ما واخړه خوږمنه ومه که نه خدمونده دی به یې اتن وسیان دي خوږمنه ومه که نه هغې بچیانو سره هم دوه څلور خبرې کوو پوره پروګرام به انشاءالله تاسو ګورئ